او زموږ سره د دوستانو خبرونه کې ملما د پانتون استاد خغلی فرخاد ناصری دی چې د ماشومان او د حقونو په اړه ورسره گیږي چې ماشومان په مور او پلار باندې حقون لري استاد خغلاس ورته استرای ماشه سار مو مور نیکمرغه او په خیر الله بارانونو و او سره څنګه یو استاد خیر را ورسېد نن ژوندۍ اوسې د لویو بخون کې تښتن طلب سپیشي دامه هرڅه د مخاصلمونې کې لتاس او ته د وړاندې کولو ته عوامدار انچوس منګاتوک دی ملي رادیو تل زون د پورتونې ویني ټول درنو لیدونکو ته وړاندې کوم په لومان د مچې خوشاله ژوند لري او د جيمي دا یخي ورځي شپې باندې الله تعالی په خیر سره تیریږي تاسو خو په خیر راغلی تاسو ژوند دی اوس او رحت کې اوسه په راتګ هم څه ژوند خو تاسو ژوند زیو مخک یادونه کوله تاسو چې لکه ترانسپورت مشکلي لري باندې کنه لکه مشکلي خو شکر ده واور هم د الله نعمت ده الله تعالی د موږ او تاسو د د وچ کالین او ستی الله تعالی دیو کې چې دي واور او بارنن په برکت سره راتن <مشارك> کې کالم یو سمسور کال یو د اصلاتو نه ډک کلو هغه مو ګو زیاتره افغانستان وګړیم په کرکی ل باندې بوخت یو مغه د چودا ډیره غټلري ډیره من کوم صادرا بو شخپل موضوع ترنن په یو ډیره مهم موضوع باندې خبرې کوو دوستانه لکه څنګه مخکې استاد تاسو یادونه وک تاسو مخکې ډیر وخت د سوال کې ګو استاد چې ما د پلرونه د توکل د مشمان څخه د خپل اولاد څخه مونک په تاسو باندې حق لرو اپ د تھڑا باندې ډیر تبلیغ دی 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 تا تا هم شوې د دیني علماء ورانېولې ته مثال ته په ټولنه په هر وګړي چې اولاد مور او پلار په اولاد باندې ډیر حقونه او وخت هم لري هغه باندې ترسرشي خورا زم دي تننن په دې باندې خبرې کوو چې ماشومان اولادونه په مور او پلار باندې کوم حقونه لري خصوصا کله چې واړه ماشومان وي دوی را لویي دي دوی حقونه څه دي استاذو نظر اخلم په دې باندې استاذ بیا بورص نور پښتنه هم کوو منده نو وکه خل موضوع ده مې مخکې د خبرو نه شروع نه مخکې چې موږ همیشې دی فریاد کوو چې د مور او پلر حق به د ما شومان یي د اولادونو نه خوان عادت شي رازې مخکې دي نو په دې فکر کوو چې د مور او پلر خپل دي حقونه یا په اسلام کې د مور او پلر حقونه الله تعالی په قرانزمو شان کې درې ځای د خپل د نوم په سوروسته د مور او پلار نوم یاد کړه دا د ماي عبادت او کوي د ما نه وډار شي د مور او پلار احترام وکوي mm. درې ځای سر پر سر باندې راکړه خو دې لپاره چې مونږ دغه ماشوم پراتلونکې کې واقعاً د خپل د مور او پلار حق ادا کوي او شي وي د هغې مور او پلار حقوق تر رسیدګي کوي وي مهمه ورینه دا چې مونږ دغه ماشوم په همدې سوروځو همدې په تربیه کوچې دا د مورپلر حق په جنې دې کور نه حق په جنې دې ټولنه حق په جنې په کور کې د نورو مشرانو حق په جنې د خپل حق په جنې نو مونږ به حق ورکې د دغه مشرمان یو تما کولې شو یا دغه ځوانانو یا دغه وګړو مونږ تما کولې شو چې د مورپلر حق ادا کی <applause> <applause> راځو سو خاص او ټکو ته چې مورپلر به په نظر کې ونیسي لومړی خدا چې موږ په بازي قران کې نه ګانو چې دا یو بد رواج ده چې څوک زوي غوړي او څوک لور غوړي کنه نو الله تعالی تعالی په قران ایزمشان کوي چې زه څو غوړم هغه ور کوم کچا ته غوړم چې زوي ور کوم او کچا ته غوړم چې لور ور کوم هغه دې ما کار ده زه ور کوم او ورته یعنی د انسان په اختیار کې ده چې چا ته زوي ور کوي چا ته لور ور کوي کوري کله چې الله تعالی دوی ته داستر نعمت ورکړي دوی به دا له ځیننه چې دوی د الله تعالی نعمت نه دی برخوردار کیږي دوی به د الله تعالی شکرګزار اووسي یعنی کله چې د مور په بطن کې د ماشوم پیدا کیږي به دوی د الله تعالی نه شکرګزار او سپړه د تابیز نه چا به لکه دا بجلي کاندي الله تعالی شکر به تدا کی او د له لپاره دعا وکړي چې الله تعالی ماته او صالح اولاد راکړي د سیا اولاد چې د د زاند د پاره د قرآنی د پاره د دین د پاره د د الله په لاره کې د یو خدمتگار اولاد اوسي کې اړینند چې د الی کې دا جلی اوسيږي دوا به ترته کې چې الله تعالی ته او سلام اولاد ورکړي ورته د د مور د د ماشوم حق ده کله چې د مور په بطن کې د دېز نمګه شروع کو نو کله چې د ماشوم دنیا تر ازي د مور په لاره د پاره په قرآنی عظیم شأن کوړه عقب توسيه ورته شویلار خو نه ورته شویلې خو ما متأسفانه مګا کله کله د غدینی لارخونه لږ ضعیفې اсту زیات په باندې متوجې ورته نه اсту الله تعالی په قران یې زموږ شان ګورته وای چې د تبدو کاله پوره شوه دی ورکه د غد مور شوه دی د ما شوم د پاره د پروژکې د په ذهن کې د پستر ګو د په غوګونو د په زړه د د ټول بدن باندې تاثیر لري چې دوه کاله باید ته شوهی ورکل څه چې دا یو سالم انسان په راتلونکي کې د هره سنه پوره یو انسان ووسیږي موروپلر بلز ډیر اساسي موضوع چې د ماشوم حق په موروپلر باندې ده باید موروپلر د خپل <سؤال> د ماشوم <سؤال> د پاره یو سالم یو ښه نومرټ انتخاب کړي ګور دی ته موږ اکثره وخت کور ديګان چې متوجي ورته نه استه کنه هرڅه نوم چې پزړل کې و هرڅه نوم چې په خوخه باندې تو وغو نومرټ کدو توصیه د ما نه سيته کورونېګانو ته دا ده چې د ماشوم هميشه ماشوم نه پیدا نه پاتې کیږي چې دا مثلا موږ په قند او ناز او شیرینو په ديشان باندې تمګه غوته د دې لپاره به داس یو نوم انتخاب شي چې راتلونکي کې هغه القاب یا هغه موقفو نه چې دا راتلونکي ژوند کې په ټولنه کې داتره لاسکې د دې د غنوم به د هغې پاسوند او پیشوند وو شيږي دې سې بد مګور نه غن متوجي ورته اوس چې دغه نوم چې د تمه انتخابو دغه سترګي کی حسابات وبدینه الله خیر سره ډاکټر جوړیږي دینه انجینر جوړیږي دینه بخبر قاضي جوړیږي سرنوال وېده بملاي دغه دغه نومونه چې موږ کم ورته کړو آیا د هغه ټولنیزو موقفو سره دا سمون لري بیا کنه لري نه د تیراډي نوم خبره ده چې بل دغه نوم د انسان په شخصیت باندې تاثیر لري د انسان کوم نوم چې د انتخابي کې د کوشش کې چې د خپل د نوم د د هغه تعریف یا د خپل د نوم د اوصاف سره مطابق د خپل ژوند جوړ کی بل د دې معشوم لپاره شکل د د پخو کېږي یا د خبرو کېږي د نوې لفظ د خپل ماتي په استلا سره مورو پلارته لازم او زوی داده دا په وځ د دې چې د هغه خراب کلمو یا د هغه کلمو چې د ماشوم په ذهن کې ماتې راخپرونه کوي چې د ماشوم مغز د یو قوي جیب لري څومره شائن چې دا چې دیلته کشفې د دی دسترګې ډیره قوي کار مریدي د عکس کې ځنده اغ اکثر د مشوم په پروا پهونه کې چې بعض دوستان کار کوي او کتابونه لیکلي دي او غوډوي چې دا غه د اتلاس کلاننه اغه ته د مشوم سره په داس یو برخردس یو کلمي د تزدش جديد مغز کې انعکاس کوي د مقصد انتقالي یعني عاطفي کلمي ور سره وسېګل کله خدای په معنی ورتزد شي د ماما کاکا اما خال دغه نمونه ورتزد شي کور موږ خبر رواني موضوع چې موږ باید خپل حق د ماشوم نو وغوړو کنه تاسو به موږ سلسله په سلسله به په نظر کې ونیسو نو کله چې دا ماشوم حدیا قلنسه لورو کلو ته 15 کلو مرتداریږي دا به د مور او پلار خاصه وظیفه یا خاص مسولیت دادہ چا دا مخکې تاسو په مقدمه کې مشوره ورته کوچیده ته باید ديني لارښوونه وشي د توبې حق لارښوونه موږ ټول ژوند دین د موږ ټول هغه کردار رفتار اصول خبره لباس د ټول باید اسلامی شریعت سره برابر, دی. سر برابر او سیګي د دین سره برابر او سیګي او هغه کارونه او سیګي چې موږ ته کې په الله تعالی په قران کې او په پیغمبر په حديثو کې راغلي دي صحابه او په کردار او رفتار کې راغلي دي دوی سره باید اغه ديني لارخونه چې کوم لازم دي دا ورسوسی ګور اکثري کورنګان مونږ وینو چې یو ماشومه ته کلان نه کلان دغه غواړي چې اغه شوقي روژه ونيسي نو اغه دواز دي چې تشويق شي اغه بیچاره چې عمر دی روژه ته جوړ نه دا ته روژه منی سودا ته فلانه کو یا تبي سمادان کو ته مریضې او ته عمر دی برابر نه ده نو دا غلطی مفکوری دی په کورن دګانو کېده مونږ یو ماشوم کچیر ته پکلانه یا پاته کلانه کې هغه دومره شوق یامینه هغه دی الله سره لري هغه دی الله دی دي دین سره لري هغه دی رسول الله سره لري او دا غوړي چې روژه ونیسي تا ښه نیک کرده بد کار okay. خونده دته په دا چلورو کلون یادي درې کلون اخو ته د مونث او د قران هدیه قلن کلیمه هدیه قلنغه ټولنی ز اخلاق هدیه قلنغه کورنی ز اخلاق به د مور پلار د خوانه ما شومند پاره د یو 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 لکه کورنی ورته یو مکتب شي او مور پلار او ته استادان شي چې دوی ته درس ورکړي شي ترڅو چې راتلونکې کې دوی چې څومره تر کېږي دوی هغه خپل ديني لارخون سره به دوی بلد وسيږي هڅه ستونزمنه خپل پ ژوند کې نه پیدا کوو په دې باندې ليډونکو باورې او سی کومه په واقع د دین په لار باندې عمل وکو هڅه ستونزمنه پ ژوند کې نشته دوی چې کله د 55 شپو کلو ته رسیږي بل مسولیت یا بل حق د دوی په کورنۍ باندې ده د پمورو پرلمنده چې دوی هغه مشروع وخت نه بیت پوره کی مشروع وخت یعنی هغه دوی د لوب وسايل دي دوی زکه دغه مشروع په دغه سن سال کې د 15 شپو کلو ته رسیږي بل مسولیت یا بل حق د دوی په کورنۍ باندې ده چې دوی هغه مشروع وخت نه بیت پوره کی مشروع وخت یعنی هغه دوی د لوب وسايل دي دوی زکه دغه مشروع په دغه سن سال کې د 15 شپو کلو ته رسیږي بل مسولیت یا بل حق د دوی په کورنۍ باندې ده د دکور وسایل د دکور خوراک د دکور چې دا په دکور کې د دې ملک ده د دوی حق ده د پوکورنې بنده چې مور او پلار به دوی دغه حق غوښتنه کې به توهین او تحقیر نکي د دو دوی خبرې طرز شور کې د دوی دو نظر طرز شور کې د دوی د دوی دو شخصیت طرز شور کې د دوی دو مشوري طرز شور کې او هغه کړنې چې د دوی په دو ذهن باندې منفي اغیز لري مور پلا لري د کورنۍ نور مشران به دوی نه ډډه وکړي چې د دې نه دا ما شوم به ځانته انده کاس نکې لکه مخکې مونږ تاسو ووویل چې بعضي کورنندگانو کې دغه اصول نه رایدل کېږي هغه دلیل یو داسې دغه اصول پکې نه رایدل کېږي یعنی دوی هغه تهدا بمده چې خپله شوي دوی یو خې راهنمایي ته وګڼدنی ولای دوی د اوچاسره مشورن دکړي دوی یو خمه طالب د کور جوړونې یا د ماشوم په تربیه کې دوی نه وي ګرڅ چې د مونږو تاسو متاسفانه په ټوله نه کېد یا خصوصا افغانستان کې مونږ داس یو کور کې ماشوم پیدا کیږي اول خوم په دې بجنګ په دې باندې چې د بای طالب کید د جلي دی د یو بدبختي د کور نه غانو کې دویم چې د ماشوم پیدا شي د دې لپاره مونږ یو سالم برنامه لرو چې دا راتنه کې د مونږ د ماشوم څخه را به شي حالدا چې په نور هوادونو کې چې کله په کور کې ماشوم پیدا کیږي دغه د پاره په ماښوم ټوب کې د دراتلونکو ژوند درته د بنتې نومګ دی وای د مازوې په ډاکټر کېږي د مالور په انجنیر کېږي د مازوې په خبره قاضي کېږي د مالور په معلم کېږي کور نهګانې مور او پلار د دې تلاش کې چې د به تمغه هدف ته ورسیږي او د منګ کې دا نشته متأسفانه چې د فقر د لاسه یا د نه پوهې د لاسه یا د بدبختي او د لاسه د منګ ماښومان د دي حقوق حقوق نه محروم دي بل اخر تهغه هدا پوري چې د ماښوم ژوند کېږي او د ماښوم د پاره به د مور او پلار یا وسالم کورنۍ د د لپاره پیدا کی او د نوې ژوند ورته سره شروع کیند د لپاره واده د لپاره کوښده او د ماشوم حق په مور او پرلمنټه تړمرګ راځي کوری داته چې مور بل پر خپل اولاد ته دوا وکي او د خپل اولاد د خپل د دو دواګان نه باید محروم نکې <تصفح> دا, دا, دا تقریبا اغه سلسله وغلسته چې ما تقریبا د یو کتاب زلي کوم په کې کوم لیکلی تقریبا تر 20 نه 20 پورې د حقوق د ماشوم په والدینو باندې ذکر شوی دی نو هر کله چې مونږ دغه حقوق د خپل د بچانو پوره کړل نو مونږ بیا پراتلونکې کې پټیرې جګه غاړه باندې ویلې شو چې دغه بچي د ما حق تر سره کوي یا نه تر سره کوي نو چکهلم من غ حق نه تر سره کړی بلرونو باندې د دی دې دی ته متوجه اوسېږي چې بیا پروتلونکی د خپل بچنه د خپل د حقوقو د پوره کولو ته هم ملارې بله بله یعنی دا ډېر موي مده کچېره ته وړه شي خو ماشوم ولري باید د ماشوم حق ته پلوونه کې وره دا بالکل یو مثال بولو ورکم دا ورکړل درکړه چې من غو تاسو کو کنه بله سوداخلی پیسې ورکه کله ماشوم نتبیر ته خپل حق پوره کول غواړي نو د ماشوم حق تر حق قانوني سند پورې سترسو چې دا رسیدلې د مخشه تر سو فالاکي ته دغه حق پوره کړه پراتونکي هغه چې تاسو سالمه تربیه کړي اوس نو سالمې تربیه پرانا کې به ته حق پوره کړي او کته چیرته هغه به پرېخه اوسيږي او دغه حقوق ثاني پوره کړي نو دغه نه زه فکر نه کوم چې بیا هغه ماشوم دې ته آماده اوسي چې حق دې کولای او د مور وپلار حق پوره کړي ډیر منکمې واه مساله چې ډېر مهم ده په افغانستان کې چې ما در کړی دا استاد ماشوم په وڑان دې مګای کورنې نه راونی سود کورن رډ باندي مثال په دغه ماحول کې ژوند کوي کړيږي نه راو خاور دي غذایته په ټوله کې ماشوم سره شفقت تضمین نه کې ماشوم کله چې کلچ کړم زم کور خچني ماشومان دي اټز ماسره مثال نه کومه مینا ورته ور کوي نه راځي خپل مخکلووي کنه د ماشوم په فطرت کې غمین او محبت رانغټې دی نو اسلانه چې د دې تاسو ردم مینه کې خدای مارټيال رښتینې و سره وکی توم راډیو مهمه د شکرنې او جامعې فیصله کې ټول چې په ریال باندې ماشوم سره مینه وکی اغه د ماشوم توپ په جواب سره وږي اغه د ماشوم ته به احساس ورته ورک یعنې دغه د کورنې کومه غو شروعو اکثره وخت کې د ماشوم په بغښ کې د په هان چې کار کوي دوی په دې نظر باندې چې به د مور او پلار د ماشوم سره به د ماشوم شي یعنی ماشومان ته باید لوبه کولو وخت ورکی ورته ماشومان سره باید تفریده لپاره لاړ شي د ماشومان سره باید هغه هم مخکې شرایط کوله چې هغه کوم دی دوی مشر ووختنی دی هغه باید ورته ګوره کی یعنی اکثره ماشومان موږ لچبازه ماشومان لري اکثره ماشومان چې ډیر ځاړي پکور نه غانو کې اکثره ماشومان ډیر با تربیه او خ ماشومان دی په خبرو باندې پوه ماشومان دي لازم او ضروری ده چې موږ د ماشوم ژوند ژوند سره بیت د خپل ژوند سره برابر وسو مثلا یو یو شرط به مومنس کې ورته کیدو یان منګه تلبید ما شوم نو وسېګو کچیر ته منګه د ما شوم د لپاره هغه د لوب و وسایل ورته برابر او خپل ور سره لوبیکو یا تفریح طبي او یا چکر طبي یا ما سندې دو خوراک د دغه پوخا د دغه هیلچ کې مې دا د منګن لري دا ورته پوره کوم د دې تر څنګ به موږ ور سره یو نظارت یا یو خبره دې دې په ساده توګه باندې وایم چې و دې قاهر او یو دغه مانیکول یو قوه هم به د خپل ځان کې مونږ ولرو چښتنه خو پومینه کې به مونږ افراط ونه کوو کنه نو مخکې تاسو چې ما شومن خو کولول ما شوم په فطرت کې همداسې یو خصوصیت کې خودل شوې الله تعالی ورته یې خيده چې یعنی دومره مینه کې چې په بازي حدیثونو کې راغلي چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم هم چیرته اته مونږ کوو ما شومن به د لوګو مبارکوبان ته جګل کنه نو دا به دومره وسیله د ما شوم د لپاره کول ترسو چې د وګونه حق ته شو د خپل سجده جګی کی یعنی ما شوم مين اتا ما شوم محترم تمام خو ما شوم د ځانت یاو شخصیت ده نو مونږ باید د ما شوم شخصیت و منو د ما شوم نظر و منو د ما شوم خبر و منو د یو موضوع موضوع بلچی ما تیر خبرونه کوی چې متاسفه نه یو خوند د ما شوم په کورنۍ کې د د اغاهي کمواله یا خبره د علم کمواله یا خبره د خپل په منس کې د شغل سره نخيتيबाजी کورنۍ ګانيدي د حقوق ترسیلګي کولای نه شي نو د ما شوم کول چې د کورنۍ بیرون و زی نو د د پاره هغه لازمې لارخونه بیرون هم متاسفه نه نشته دي مګر د څه وټول نه دا چې وایي بالا ور پسی کنه د ما بچنه دا کار سیګریټ وایي کاغه نسوار کوي کاغه د خپل ځان هغه ټوخل ګور نهستي کاغه په دوکانو کې کینی کاغه مثلا د غلیباس رقم تووسیږي د غوېخت سره رقم تووسیږي د غیره سره رقم تووسیږي دغه د طرز د گفتار سره رقم تووسیږي په ټوله نه کی نو د baseX خلک دنه خوان داخلي دی یو کوميديان په شکل یا یو مسخره په شکل دنه خوان داخلي بعض خلک دي چې اصلا ورته غوګ نه نيسي خو دې اجرت چا کنه شته د او چاته او نه سټو کوم دلیل دې څه د دلیل دا دی چې دغه ماشوم چې کله بیروند کورنۍ نه یعنی هغه ټول نیزه زاکتون په نظر کې نه وي چې ماشوم یې کنه وای زوانی یا زوان no, ووسیږي نو baseX سانچ په ویګه نو د کورنۍ په همداسې یو شکل باندې ده نو کچې ته د سر ز نسیت یاد ته خبر او کومنده کې دی چې ماته بیرته توهین یا ماته تغییر کوي کنه نو د ټول ناول دا چې دغه د کورنۍ نه چې منګه غواړو راتلونکې چې خ شخصیت خسړی خ بو خ یو یو زوان کغه لکه کجلی هغه ټولنه ته منګه و وړاندې کو د خپل ځان او د ټول خدمتګار روسي ترټولو زیات د مسولیت بیت کورنېګانو تر راګريچ بیت کورنېګانو او ته متوجي وسیګي دیو ښه شخصیت په تربیه کې مونږ باید درې نقطې په نظر کې ونی وسو لومړی دا چې باید مونږ د خپل د کورنې شخړې د خپل د کورنې جنجالونه د خپل د کورنې اصول د خپل د کورنې آداب د خپل د کورنې رسم او ریواجونه د خپل د حقوق چوبل کې مونږ لرو دا باید په سلام توګه د خپل کورنې کې د ماشوم د پاري به بیرون چاپريل باید مونږ د ماشوم چېرته د مونږ ګرځي وسیګي چاسرناسته ولاړې دا باید وڅارو هميشه موڅارو کان دا اړین خبره ده拜ت موڅارو منګ دریم که مخونځي او ته مدرسو ته کورسونو ته پاندونو ته جده منګه دغه ما شومنځي دغه څر رقم ته زایونه دي څر رقم ته نه هادونه دي ددل ته څ مثلا د دوی په روحيه باندې د دوی په جسم باندې د دوی په فکر باندې د دوی په علم باندې څومره تاثیر مثبت لري او منفي لري د دې په ته ارزونه مونږ ولرو نو کچیر ته موږ د درې ټکی په نظر کې یونی سکورنۍ ټولنه او د دوی د تعلیم او تربیه زایونه او دا د موږ د څارلاندې اوسې کې د بدو د پاره معنی او د خوږه پاره تشویق ورته ولرو نو د غدري وړه نه هدونې چې کور ټولنه او خونزيدې د دوی مسولیتم ده کیږي او ان شاء الله چې د ماشوم پراتهونکو کې د دوی د تربیه لپاره هم یو ښه زمينه ورته برابرېږي په وختم کم دی اوساد مو موضوع غواړم چې تاثر پکته نوکم فرمایشمه باندې د سوشل میډیا مثال په تلویزیون نه رسنۍ رادیوګانو څومره من په مثبت غېس کول شي دا خننن زاکسر خبرونه کوي چې ما چې د دریو قوت ترڅنګ پورې چې په ټولنه کې اجرا کیږي یو قوه خپل رسانده دا د هرڅ د خو بد کوشش یعنی اول خو هغه درسانو در ته هيله داد چې په دغس شرایطو کې چې مونږ تاس یعنی په هوونه ته ډیر ضرورت لرو لګنه ډیر ضرورت لرو د سې خبرونې کې مونږ نموويتا خبرونه دا سې خبرونې خبري شي چې لکڅه گیګاني د کورنۍ د پاره ووسیږي ابل لکه فیسبوکونه دی یا نور غدی د کوشش تو کی کورنګانې چې ترغه وخت په ور دغه ماشوم د خپل فکری استقلالیت نیو پیدا کړي د دغه شان به دا لری وساتل شي ځکه سوشل میډیا یا فیسبوکونه یا په دغه شان د کی نن سبا موږ ور وکلن ماشوم د موبایل خټه پلاس کې د فیسبوک په کېده کانه اته بعضي کورنګانې د دغه څار هم نه لري چې دغه بچي د ما په دغه فیسبوک کې څ ګوري په دغه فیسبوک کې د چا سره اړیکې لري د فیسبوک کې د چا سره د پیغام لري مسجونه لري کنه د دغه د ماشوم په ذهن باندې ډېری منفي اغیزې کوي نه اکثرتن تخت د منګه نساله مودونه د منګه به اتفاق غهنه په کورونو کې د زیات مصرفونو په اسراف په کورونو کې د اکثر د د زيون منګه زده کو کورنګان ته لازم او زوري دا چې هادیقلن د فیسبوک او ټلیفون او د شانه تر هغه وخت پورې چې د ماشوم د خپل فکری استقلالیت نیوي تر لاس کړي د خپل خو بد تې نه تې نه ولاونی شي نو خو جستو کې چې د دې نه د لری اوسه تي د به په ګټه باندې یو کچیر ته مور پلار یا د قرانې مشران د دنه سالم ګټه کوي خوشالین بګی دي نو هغه کول شي چې خپل ماښوم ته وخی چې د اغه باز تربيوي دي باز مثلا د ځوان وصول د دبه تور ته ورخی د ته یاد کی قرانګان خپل د فیسبوک خپل ازیو شاده چې خپل یو کتاب د افکارو د تبادله لپاره یو شې جوشه د خلکو د ټولنې په ګټه باندې نو دا چې نه غلطه استفادته نه کیږي خو د نه خاصه تنسیق استفادې شي کولای دا ګریز د انسان په شخصیت او د خپل کارونو ته نو دا سوال لغه خلاصه جواب درم چې سوشل میډیا یا رساني رادیو تلویزیون اخبار کتابونه د ماده مشون په ذهن باندې که چیرته سالمې استفاده تینو که سالمې خبرونه مثبت اغیز لري او که چیرته منفي خبرونه وسیږي منفي استفاده تینو که نو منفي اغیز کوي روان دیو ښاغله استاد فرهاد ناصري چې بزره خبران کې ګډون وکړ تاسو په شریک بریا